دغه دقیری والا عالم وی طالب وی عام خلق دوی سره کیناستل څنګه دی دی قران کریم لولی و داغی غلط ترجمه کی دا استهزاء بالقران دا عربی کریم داغی بارک وای چې کله قران یستهزاء بیا مسخره په قران کول شوی ها جوړ بحثونه کول په دې بارکی دا مسلمان تفرقه دا پارا پټ پټ مجلسونه جوړی دا فلا تقعدوا معهم انکم اذا مثلهم مکه نه تاسو بدلې غونې شي مجلس ناروا دی سره ناست نه جایز نه دا او دانگی عمر فاروق سے وہی تھی قوم بہ امت کے راشی چی منکر دا شفاعت بوی ولا عذاب قبر نہ منکر وی نو فلا تصلوا معهم ولا تصلوا عليهم تاسو دوی پس جمع منظر مکوی او تاسو پس دوی چی مرشو دا جنازی منظر مکوی اللہ مقرطبی پا تذکرہ کی نقل کر دے اوس پدی کس جماعتونا دا عذاب قبر منکرین شتای آدھے عام طولم دی زکر چی قبر تا جماعت نسبت کی خوری لوٹی نقبے پا عذاب نہ پوئی حیات برزخی نه منکر شو د قبر